نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد. محترم ورونو، د کلیپونو مخکې بیک ګراوند ټولې ملګرو ته معلومې دي چې مسله څنګه وه او څه ترتیب روانو، خو صرف دا خبره کوم چې د ندیم بعضې شاګردانو دا کلیپونه ورکول چې په پوسټونو کې خبره دا وه چې وحدان ته ووایه چې بحث ته کینې کلیپونه نه کوي. د دې له وجې ترتیب دا و، بلال مولانا صاحب زما سره رابطه وشوه چې د ندیم مولانا صاحب دلې زما سره رابطه کېږي، نو په رابطه کې وي چې خبره دې طرف ته روانه ده چې ندیم مولانا و چې په انکار حدیث موضوع باندې کینو او ورسره د ختم النبوت په انکار موضوع باندې هم کینو. ما ورته دا خبره وکړه چې بلال مولوي صاحب په دې یوې ورسره ته کښېنه او په دې دویم به ورسره زه کښېنم. بلال مولوي صاحب بلکل صحیح ده. ما ورته زه پې تیار یم او انشاءالله العزیز داسې ترتیب باندې به زه کار وکړم چې د مشرانو کې کم مشر کتاب لیکلی دی نو هغه به لکه د حدیث د انکار د ټاپې نه به پاک نه پاتې کېږي چې نفس لیکلي کړي په کتاب کې د عمر شیخ صاحب خبره وي تورې په سپین راښکو دي، نو هغه دانه به چې دی انشاءالله العزیز صفا نه پاتې کېږي. بلال مولوي صاحب به دا خبره کړي. د هغې نه بعد د یاسین مولانا صاحب هغې سره زما خبره وه، نو هغې ته ما ویل چې د کم کشران ملګري کلیپونه کوي دې له جواب ورکوه، او بیا مې ورته دا هم ووي چې یاره بیا اکثر دیوسه زه ټلیفون باندې خبره وکړم زما طبیعت نرمي، نو ندیم مولوي صاحب خو اکثر په خپله ټلیفونونه کې دا نور کوي نو بیا سې لانجې کوي. نو د هغې نه ښه خبره دا ده چې ته ورسره خبره جوړه کړه او دا ورته ووایه چې په یوې موضوع به د سر بلال مولوي صاحب کیني، په بل به د سر وحدان. نو چې دا خبره یې ورته وکړه نو بیا هم د دې د جانبه مثبت جواب نه و راغلی چې وحدان دې زموږ سره کیني. اوس فیضل حسین مولانا کلیپ راغی، د کلیپ جواب هغه به ورته هم یاسین مولانا صاحب او دا نور ملګري به وکړي، خو صرف دومره وایم چې په دې کې دی وایي چې ستا په بلال مولوي صاحب اعتماد نشته، زما پې شته دی، چې تاسو ورسره په خپله خوښه وایئ چې موږ کینو نو هغې هم څه ماشومان نه دي، ستاسو سره به ستاسو په انداز باندې وچلېږي. خو ما صرف دې دپاره خبره کوله چې سبا بیا دا نه وایې چې یاره مونږ په دې خبره کوله او دیو نه کوله. ما ویل زه پې تیار وم او تیار یم، خو اوس تاسو د هغې سره ځان له خبره جوړه کړه، مونږ دوه درې ځلې دا خبره ډسکس کړه چې زما سره پې بحث کوي، نو د هغې د جانبه خبره دا ده چې یاره بلال مولوي صاحب سره مونږ خبر روانه په هغې باندې کوو. ما ویل صحیح ده، یا هغې کړي یا ما کړي یو شی دی، خو دا مې صرف د هغې د کسانو ته دا ښودله چې زه تیار یم، ما به رابطه به هم دا مې کوله چې وروره په دې یوې کې به کې ماله چانس جوړ کړئ، خیر دی، خو هغې چانس نه جوړو او ترتیب چې دی هغې طرف ته وراوړېدو چې بس ما ویل صحیح ده برابر ده، ورنه زه خو تیار وم او تیار یم. د دې نوم چې اکثر خبره تروشې د اخر بیا ماله راغلی دي. د مفتي فدا صاحب سره خو ما ویلي عذاب د اعادې روح مناظره وه چې هغې سره خبره جوړه نه شوه، ما ته اخر ویل جي څنګه چل دی، ما ویل راځئ، ما ته ویل جي هغه اصول، نو ما ویل هغه اصول خو تا په هغې د هغې سره مناظره نه کول، ما سره به څوک زه د سره بغیر د اصولو نه کوم. ما ویل راځئ، زه خو ستاسو آخري حد یم بیا چې کله ونه شي نو هغه ټیم کې. نو زما خو دغه ترتیب دی، خو چې ستا د ملګرو ته دې هم دا حاضروي او دوی ته دې هم دا خبره ښکاروي. بعضو به کوي چې ده داسې ونه ویل چې یو دا موضوع ده او راځئ، ما ویلي دي دا، که په دې میډیا مې درته نه دي له ټلیفون باندې مې خبره ورښکاره کړې ده چې یو دغه موضوع چېړئ په دې د سره هم کښېنم، خو چې تاسو وایئ زموږ د بل سره خبره په دې روانه ده، وایي چې وروره مخکې موږ رابطه شوې ده بس دا. ما ویل زه صحیح ده، موږ خو هر سړي ته ارخاء العنان کوو. بیا صرف یو خبره کوم چې دې کې د مولانا صاحب چې دی لږه غلطي کړې ده، فیضل حسین مولانا. خبره دا ده چې د علامه انور شاه کشمیري صاحب په فیض الباري کې یو قول و، قول دا و چې آیا عذاب روح ته دی که جسم ته دی. ټیک ده چې هغې دا بل قول وکړو کوم چې دی وکړو، خو دا یې وویل چې عذاب روح لمنل دا قول د چا دی؟ دا د اهل السنت والجماعت کې د یو طایفې قول دی.
اوس دی راغه فیض الحسین ګوره دیو مداریتوب ته ګوره وای وروره تاسو وای روح له عذاب هم نه منئ تاسو روح له د عذاب منلو سره جسم مثالي له عذاب منئ ټیک ده دا خو تا خپله پینتره وویل او انشاءالله په دې به زما سره بیا کښېنه چې ستاسو دا مناظرې ختمې شي که نه بیا به ماله یو چانس راکړئ چې زه تاسو ته په دې کې سترګې رڼا کوم که نه خو صرف دومره ویم چې زه اوس دا خبره کوم چې چلو دا زما موقف نه نو په دې بیا ندیم ولې رد کوو زما خبره دا ده ته هم په دې نه پوه شوې هسې بس په دې خبره دې وخندل په دې ټکي هم ته نه پوه شوې چې ما څه ویلي زما څه مقصود ندیم رد په دې کړی ګوره ته وایې چې دا خو ستا موقف نه دی وایي دا د اهلسنت والجماعت دی ده دا خبره وکړه چې آیا دا خبره چې ما کړې وه چې آیا هغه صحیح ده که خطا هغې باندې تا دا اقرار وکړو چې د انورشاه کشمیري صاحب دا قول صحیح دی چې څوک روح له عذاب مني دا د اهلسنت والجماعت قول دی دا د یوې طایفې قول دی ټیک ده چې د جمهور قول دی دا بل شي خو د یوې طایفې د اهلسنت دا قول دی نو د منکرین عذاب قبر قول خو نه دی که نه چې د منکرین عذاب قبر قول نشو او د اهل سنت والجماعت د طایفې قول شو ندیم په دې رد ولې کوو ندیم دا نه دی ویلي چې وروره تاسو چې دی نو جسم مثالي د روح سره منئ ندیم دا ویلي وي دا د انورشاه کشمیري صاحب د کاتب نه غلطي راغله زما خبره دې ځای کې وه او تا هم د دې خبرې اقرار وکړو چې دا د انورشاه کشمیري صاحب د کاتب غلطي نه ده خو تا چې دی وله بل یو پرتوګ جوړو خو دا نه جوړیږي او زما د خبرې دا جواب دیم نه قربان ستاسو داسې هستو ته پاتې شو چې په هغه سوال هم تاسو نه پوهېږئ نو جواب به بیا څنګه صحیح وکئ نو خبره دا ده چې ندیم دا خبره کړې وه چې دا د انورشاه کشمیري صاحب نه د ده په کتاب کې د کاتب نه غلطي راغلې ده ما ویلي چې دا ندیم دروغ ویلي دي او ندیم وایي چې ګویا زه صحیح یم او د انورشاه کشمیري صاحب کاتب غلط او د انورشاه کشمیري صاحب دا کتاب غلط دی نو زه یم چې یو سړی یو لوی محدث د علمای دیوبند ته لکه علامه انورشاه کشمیري صاحب غوندې سړي ته او دغه کتاب ته د غلطۍ نسبت کې ځان ته صحیح وي جمعیت والعلما او طلباو د باره کې تاسو فیصله واوروئ ښه اوس بیا ما دا ووي چې دقه عبارت مولانا سرفراز صفدر صاحب په خپلو 3 کتابونو کې راخیستی دی مولانا سرفراز صفدر صاحب دقه عبارت په 3 کتابونو کې راخیستی دی نو مقصد مې دا و چې د سرفراز صفدر صاحب په نیز باندې دا د کاتب غلطي نه ده د ندیم په نیز باندې د کاتب غلطي ده نو استاد دې څه وایي او شاګرد دې څه وایي نو اوس دې ځای کې ندیم د خپل استاد سره مخالف شو پاتې شو فیض الحسین مولانا نو ته د دې په خوا او شام نه یې راغلی د الله بنده لږ خوا او شا خو ته وله که نه داسې غوندې داسې دانې اوس دا مناظرې ته پاتې شوې نو زه به تاسو باره کې اوس نور زه څه ووایم زه نو دا خبره داسې وه اوس تم په دې کې ګډوډ لاړې خو خبره چې دی نو دغې جانب ته بوتلل په کار څومره جانب کې چې ما وکړله اوس زه بله خبره کوم څه کمنټونو کې لاندې کسان وي ویل دغه دی وایي نقل د کفر دا کفر نه دغه پارسي هغه لفظ یې په پښتو باندې لیکلی جو ما هغه تعبیر وکړو چې نقل د کفر وی کفر نه دا د دې عبارت د لاندې یو کس دا خبره لیکلې وه مقصد دا چې مولانا سرفراز صفدر صاحب چې د عبارت نقل کړی دا کفر دی او نقل د کفر نه خدای مو غرق مکه د تاسو وایي لکه انورشاه کشمیري صاحب عبارت د کفر او سرفراز صفدر صاحب دا را نقل کو جو نقل د کفر نه دی خدای مو خوار مکه انورشاه کشمیري صاحب ویلي دا د اهل سنت والجماعت قول دی او ندیم وی چې دا د کاتب غلطي ده ما وی سرفراز صفدر دا قول را نقل کړی دی نو دا د کافر ځای ولګېده وایي نقل د کفر نه هسې تاسو د خپلو د خبرو باندې سوچ وکړئ جاهلانو دا تاسو څه وایئ دا شوې ستاسو متعلق خبرې نو نچوړې دا راووتو دا خو مې د ده د څو خبرو جواب وکړو چې د بلال مولانا صاحب سره دي وایي چې زمونږ خبره روانه ده وایي ستا سره لا مونږ خبره نه ده روانه هغه اول رابطه کړې ده وایي د دې وجې اوس مونږ د هغه سره خبره کوو نو اوس ته ووایه طالبه دا زد او عناد دې لږ لرې که چې زما د جانبه شاته کېدلي که ستا د یارانو د جانبه شاته کېدلي زه خو شاته شی نه یم خو هغې ویل مونږ د هغې سره خبره په دې موضوع روانه ده نو په دې کې د شاته کېدو څه دي زه ټلیفون کې ملګرو ته یم چې ورته ووایه چې زه تیار یم او تاسو له بله لاره نه درځي دا خبره په دې ځای پاتې دویم د پیر کسان پیر صاحب محترم د بعضې ځایونو کې چې ستا بېعزتي زمونږ د جانبه کېږي نو د دې وجه به ستا څه کشراني اوس ته که مناظره کې نو موږ تا ته ښکاره ویل چې ستا سره مونږ کینو
اوس که ته مناظره نه کې او ستا لاندې کسان که ځان ته ډېر غټ غټ سوی خو د هر سړي مطابق زموږ سره دا نشته چې څوک ځان ته هر څومره سوی او چې کړي موم دي یو ځل بیا درته چا پیغور هم درکړ او تا به لیدلي ته بحث نه کې نو خبره به دا وي چې وروره زما متعلق ستا وړې ټمټمې خبرې کوي نو ګزار به تاله در رسي او ما مخکې مې هم ویلي چې کړی غفا نو وي به درس په ډوزمار خان زیاتې خبرې در پسې نه کوم بیا خیرې کې خو خبره صرف دومره کوم چې ستا کشران زما متعلق خبره کوي زه به یې نه پرېږدم ها خبره باندې موضوع په یو موضوع باندې تا خبره کول اراده وه په هغې به د سر زه کښېنم او انشاءالله العزیز د ندیم مولانا نه به هم زیات ستا سره په تهذیب کې خبرې کوم تا ته به دا نه محسوسیږي چې وروره زما د طرفه ستا بېعزتي وشوه اوس پاتې شوه ته نوي کسان پریکټس کې او ته چې په هغې باندې زما یقین دی او اعتماد دی زه به هم داسې کس سره مخې ته کم زه به هم چې زما په ده باندې یقین او اعتماد دی زما سره ستا نه زیات دي نو بیا به هغې یو بل سره جنګېږي را جنګېږي بیا به د بانګیانو جنګ د چرګوټو جنګ به زکو به نو اوس ستا یوه ټمټمه را پاسېدلې ده هغې زما متعلق څه خبرې کړي دي ساجد نقشبندي صاحب د هغې باره کې یو دوه خبرې نو هغه کتاب ما کتلی هم نه چې په هغې کې څه دي خو صرف ما دومره ویلي چې هغه په کراچۍ کې د بریلیانو خلاف کار کوي او د اهل باطلو خلاف کار کوي زما قانون دا دی چې زما په جماعت کې دی نه په بل جماعت کې دي د جمعیت والا دي بل والا دي خو چې هغه د شرک او د بدعت خلاف کار کوي او څه نه څه د دین خدمت کوي او بېځای بېځای چې دی نو حق پرست خلک نه چیړي زه د هغې سپورټ کوم نور اوس ما ته د پته نشته د کتاب کې څه دي او څه نه دي او کتاب هم ما ته هغه خو لا نه دی میلاو چې په هغې کې څه شوي څه نه دي شوي که خبره یې حقه وه زه به بیا هم د هغه سره په هغې کې ولاړ یم خدای دې کړي که ټول عالم خلاف وي څه پروا نه کوي خو اوس زه راځم دې له چې ستا د ملګري ځان ته غره کېږي نو د هغې دپاره ما د یو ملګري انتخاب کړی دی د جنت ګل مولي صاحب انشاءالله العزیز او یو ورځ دوه کې به دله دغه شوق هم په هغې باندې زه رامړاوې کړم او انشاءالله العزیز هغې به د سر په دغې باندې زه کښېنم اوس زه تا ته دا وایم د شاګرد یو خبره کړې ده چې شیخ صاحب چې دی نو هغې قرآن داسې وایو ما ستاسو د پخواني مشرانو یو ریکارډینګ د قرآن د تلاوت چې دی هغه را ځان سره راجمع کړی دی نو که ستاسو بیا خوښه وه دې ځل به زه بیا هم یو چانس درکم خیر دی زه به بیا هغه ویډیو چې دی او هغه آډیوګانې چې ستاسو پخواني شیخ الحدیثان دي پخواني مشران مو د قرآن په کم اندازه وی دا د تجوید دا کم قواعد او دا اصول چې دي دا د هغې زه وایم چې دا خبره پخوا یم نه دي تلي او به درته زه بیا انشاءالله وښیم خو اول درته دا وایم چې د پرکټي دي پوه که دا شی کوي نو بیا به ستا د دې پرکټو د لاسه ستا د پخواني مشرانو هغه ناظره چې مونږ شعر کو نو بیا به هسې خوند به نه کوي خو سبب به ستا د کسانی د هغې بېعزتي به بیا کېږي چې هغې څنګه قرآن وایي او زیات به درته نه یم د دې شیخ ادریس صاحب دغه واورئ د دې شاه منصور د دې دغه کسانو ناظره واورئ او پاتې شوې ته نو 9 یا 7 کلیپونه د ملګرو راجمع کړي دي صرف د الله د یارې مې نو شعر کړي دا 2 ورځې مې په پرده واچوله ورنه ملګرو راته بل ورځې چې شعر یې که که زړه دې غواړي دې ځل به دله بیا یو چانس درکړم یو کلیپ به صرف ورپسې شعر کړم دا شپږ به پاتې آینده کې بیا زه ستا د عبارت هم خلکو ته وښیم او د قرآن د الفاظ به درته هم وښیم چې ستا پیر صاحب ستا څنګه الفاظ دي او ستا څنګه عبارت دی او تا له قرآن څومره درځي هغه هم زموږ سره شته او باقي پاتې شوې لاندې وړې ټمټمې دا په ما پریکټس کې دغه یو څو دانو سره د کېنولسې د پریکټسۍ دپاره نو زه دا څیزونه پریکټس کوم هم نه ها غوسه خو راله راغلې د ملګرو ته مې ویلي مایل پرېږده کېنم ورسره خو ملګرو مشوره دا راکړه چې نه دا څیزونه دا موږ پریکټس کوو نه په تا باندې او دا چې دی انشاءالله العزیز د باجوړ جنت ګل مولي صاحب ته ما دا ډیوټي حواله کړه او یو ورځ دوه کې به انشاءالله العزیز دغه اپریشن سټارټ شي او ته به خپل حال وینې چې څه کېږي او څه به وشي آینده کې انشاءالله العزیز په کم ترتیب راځئ در سره په هغې باندې ځو بدعتیانو لاسونه موازات خولې مو اوس تېره شوي دي تېری ګرځوئ انشاءالله العزیز ګورو والمدبرات امرا والمدبرات امرا والمدبرات امرا د لاندې تفسیر کبیر ارڅه چې مدبرات ورکو مدبرات لري تاسو راته وایي
والمدبرات امرا والمدبرات امرا کې تاسو وګورئ تفسیر